الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ابل رستاسو سبق کې واقع اورې د بنی اسرائیلو وګدو واقع وتاسو اخر کې دا مسله اورې دا چې دی بنی اسرائیلو وړلو چې یو مؤمنانو او بل ظالمانو مؤمنانو د خپل موجوده وخت د شمویل علی السلام نه د جهاد مطالبه وکړه چې موږ باندې جهاد فرشي نډیره بخی ځکه عامالکا دا بل ډله والا راضي او زموږ نه بچی تختې زموږ نه بیبیانې تختې او زموږ نه قیمتي سامان تختې اخر کې دا چې موږ ډېر کمزور یو او موږ باندې که جهاد فرش نو ډېره بخی نبی تاسو اوریدا شمویل علیه السلام ورته وویل جهاد د فرض مطالبه م کوي که جهاد د باندې فرش نو جهاد ډېر آسان عمل نه دی لہذا د جهاد د فرضیت تاسو مطالبه م کوي. بهرحال هغې وینه موږ جهاد کوو چې کله پرې جهاد فرش شو نو بیا راله شمویل علیه السلام ته یو زموږ د پاره یو کمانډر پکار دی یو مشر پکار دی چې د هغه په نگرانۍ کې د هغه په تربیت کې موږ جهاد کوو ځکه که هر سړی خپل مشري کې نه بیا جهاد نه کیږي چې یو امیر یو مشر موږ له مقرري نو د هغه په نگرانۍ کې به موږ جهاد کوو. شمویل علیه السلام ته الله پاک وحی راولېږلا چې دې خلکو باندې توالوت چې کوم مشر دی هغه بستا سو مشر او دا د پیغمبرانو په سلسله کې را روانو پیغمبر نو خو د پیغمبرانو د اولاد نو پاک انسانو ندی خو چونکې مخکې نه بین اسرائیلو اک زوړ اعتراض وکړو وینه جهاد کوو او نه مونږ د تالوت مشری منو که مشری په کار ده نو مونږ ته په کار ده والله یوتی ملکه هم یشا یعنی مونږ مالداران یو تالوت خو نه نعوذ بالله غریب سړی دی دومره پوهېږي نه په دې خبرو باندې بیا اعتراض وکړو. اخر دا چې شمویل علیه السلام ته دا خبر وکړه نن چې کوم آیت وي وی کته وی چې دی الله مقرر کړی دی د جهاد دپاره د نگرانۍ د مشری دپاره دا توالوت نه دده به نه هسی چې ته وی چې دی الله مقرر کړی دی نو مونږ ته دی الله پاک یو آسماني څه نخ راولېږي نخه چې مونږ ومنو چې او دا واقع د الله له طرفه نگران دی د الله له طرفه زمونږ کمانډر دی. شمویل علیہ السلام دا اللہ نے سوال کو اے اللہ پاک دا خواغ زاڑو بنی اسرائیل دی چې موسی علیہ السلام د دین یو کونه خپل ارانو اغل ملست لیکل او زما دو دور دی. بہرحال شمویل علیہ السلام دا اللہ نے سوال کو اے اللہ پاک تا به جهاد فرض کو او تا ورته وی چې طالوت پتا سو باندې مشر دی خو بیا هم نمنی اے اللہ پاک دا طالوت مبارک دی ته یو نشانی رو لګی چې دی یقین پیدا شي ځکه اوس په فرشو او فرض مسله چې کله نه پوره کیږي بیا دا الله دا عذاب دراتلو انتظاری. الله جل جلاله نے سوالو کہ اللہ پاک دے خلقو تھا دا تالوت دا مشرے نخر ہو لے گی دا تالوت دا مشرے دا پارا اللہ جل جلالہ یو صندوق رو لے گو صندوق تابوت غر صندوق ہو دے صندوق کی دا موسیٰ علیہ السلام دے دوران کے موسیٰ علیہ السلام دنیا تشریف اوڑے ہو او دا عیسیٰ علیہ السلام نمخ کے واقعے دا زر کالا مخ کے دا واقعے شوید دا واقعے اللہ پاک نبی علیہ السلام تا دا وحی بزری بانے بیا ویلے ہو هغه صندوق کې د موسی علی السلام هغه کونټه وا ډیر برکتی صندوق وو هغه صندوق کې د موسی علی السلام پیزار وو هغه صندوق کې د هارون علی السلام پټکی پرود وو تبرک به آثار صالحین دا ثابت دی بازی غلط تبرکات نه مني دې صندوق کې برکتی سيزونه پراته وو دا صندوق چې بکل مسلمانانو سره او جهاد بکل شروع شو نو دا میدان جهاد به مسلمانانو ته الله پاک فتح ورکولا ځکه د انبیاء علی السلام هغه برکات پکې پراته وو نو دا صندوق د دې خپل واقع ده تاسو تابل از ماوی دا ډلې وی یو دا ډله وا او یو دا ډله وا دا مؤمنانو د شمویل علی السلام د دې خلکو د جهاد مطالبه کړو چې موږ باندې فرشي دا خلک چودا عمالقو لری وسیدو دا ډېر ظالمانو جالوت د دې مشر جالوت
ندا خلق چو دا مومنان او نرمندو علم لحاظ سره قابلو موزگزارو واغ زمانی سره دی خلق و راتکو کو دین بچی تختول بی بیان تختول آخر دا صندوق چو برکتی صندوق دا دی خلق و سرو مومنان و سرو ندا دیر غالب و شورال دین اغا صندوق و تختو چوی تختو خپل کلی ته یوړو صندوق دماغ کې دا واقع دا اوس الله پاک دا غوښته چې دی خلکو ته واپس او صندوق روړم نو چونکه صندوق واغې خلکو سره پرودو عمالقه سره پرودو هغې چې کله خپل کلی ته یوړو نو هغې چې کومه عبادت خانه وه د بوتانو هغې خو بوتانو ته سجدې کولې په خپله بوتخانه کې دا صندوق چې کوم د موسی علیه السلام پڼې پکې وې حمسا وه هارون علیه السلام پټکې وو د بوت ته لاندې کېښود بوت ولاړ دی داسې غټ او صندوق چې کوم د پیغمبرانو دا پیشه وو پکې هغې لاندې کېښود دی هغې ته تاله واچوله دا عمالقه و کور ته لاړ سحر چې دی واپس بل عبادت خانې ته راغله عمالقه وی کته نو بوت لاندې دی او صندوق بره پروت دی چونکې د پیغمبرانو شیوه وو پکې حیران شو چې واقع دی کې څه چل لی تا چې مؤمنانو سره دی دا صندوق هر وخت دی میدان ګټي دی کې څه چل لی بهرحال بیا په دوی مرض باندې د شپې چې کله بیا واپس کور تلو او ټول ورځ ځان عبادت یې وکړو سجدې مجدې یې ته وکړې واپس چې کله ته نو خپل بوت یې بیا به رض وړاند کړو او لاندې د بوت پخبو کې د ابو صندوق کېښود دا عمالقه سحر چې درې درې دوی مرض باندې بیا رالو آ صندوق بره دی او بوت یې لاندې پروت دی حیران شو حتی کې په درې مرض باندې بیا چې سحر کله رالو هغه بوت یې لاندې تس نس پروت و آ صندوق بره پروت دی دی پوه شو هغې دې صندوق کې څه چللی او هغه مکمل تالو بہرحال دی وی کدا صندوق موږ سری نه زموږ دا خدایان ورور ختمیږي بوتانو دے خدایان وی اغه صندوق یې راوغستو او د خپل کلی د بهر یو لری علاقې ته اغه صندوق یوړو چې کوم علاقې ته صندوق یوړو اغه علاقې والے دی وی عمل کو الګ دې صندوق ورې خیال ساتي دې کې څه چلې دې کې د پیغمبرانو ای ته خو پتہ نو هم مومنانو ته پتہ وا اغه علاقې والے دې څنګه چیوړو اغه علاقې والے باندې لا پاک بیماری راوست بیماری د طاعون او خېډو پرسه اوس الله پاک دا غوښته چې واپس دا صندوق مؤمنانو ته راشي خو دې الله پاک دی باندې بیماری مسلط کړي هغه بیماری چې مسلط شوی بلا خلک مړ کېده په هغه کلی کې اوسنانه هغه دا خبر وکړه تاسو چې دا صندوق را پټ کړی دی مؤمنانو نه تاسو ته چرم کامیابی نشي ملاوي دی زموږ اولاد مړ کېږي روزانه خواندان مو پات کېږي پلاران مو پات کېږي روزانه روان دي په دنیا طاعون بیماری په الله پاک راوسته وا دا صندوق دا غي امانت ته دی کې د پیغمبرانو قیمتی سامان دی دا غی تا واپس کے تاسو چکل دا صندوق واپس کے تاسو اللہ پاک بیا نم لگے اس اللہ پاک وقتا چھ دا صندوق واپس دی مومنان تا ملوشی ال تا غی مطالبہ کلو دا مشرے اللہ پاک دا صندوق دا غد مشرے نبارا نخرا گرزولا بہرحال تالوتیان جالوتیان دا سکارو کو اگا صندوق رواغ استو او دو خوایان دا زمیدہ شکل دو خوایان دا شکل یوزی اوتڑی او پٹی کی بی روانی دک کرنگی دو خوایان اوتڑو او کلک اوتڑل دا غی دا پاس صندوق غر صندوق دا کی ہو دو او د غویانو مخه د بنی اسرائیل طرف تکړه چې کوم مؤمنانو دا مؤمنان اغي طرف ته پری خو دا چونکه په خپل ذکر نه راتلو چې اغي به دغلا الزام لګو چې تاسو زموږ صندوق پټ کړی دی غویانو باندې و تاړو او غوی غویان داسې را روان دي د بنی اسرائیل طرف ته او بیا چونکه ډیر غټ سفر وو د غویانو سفر وو حتی کې چې غویان بیا په لسه شي اغي په نیمه وشته دا چې وشته دا هغه صندوق لاندې بسمګه باندې پری وته چې پری وته الله جل جلاله پرشته رولې ګل فرشتي الله پاک رول کې دی آیت کې غیر اشاره ده صندوق پرشتو اوچت کو داسې ال الله پاک د پیغمبر د شمویل علی السلام خبر ورشتیا کوله چې کوم دې مطالبه کړه چې موږ ته نشانی وغایا نشانی وغایا الله پاک ورته ویلو چې پرشتو په ذریبه تاسو له صندوق را رسوم پرشتو صندوق تاسو اوچت کړه دی او په هوا را روانه پرشتي دې په نظر نه راتلې دې کوم ته پیغمبر ته په نظر راتلې او شمویل علی السلام دی وکړي ډیر زیات زوی به کمزور دی بوډا دی پیغمبر دی دی خلکو چوکه ته اتیا زره خلک په دې میدان کی ولاړو هغه دې صندوق را روان دی او پاوا کې را روان دی څوک زر شته دی نه بہرحال د جهاد هغه فرضیت هغه علامه په الله پاک خره ګوله تابوت راغ او د تالوت مه ته کېناست فرشتو رولو خو دې خلکو ته فرشتي په نظر نه راتلې د دې خلکو یقین بس مضبوط شو او هو بس مو خدا مطالبه وکړه چې دته د نشانی مو ته وایا شمیل علی السلام مو ته وی چې دته نه خبدای الله پاک بده مه ته یو تابوت دی هغه تابوت کې بزان لبیا مسائلو تابوت چې کله راغې لجا تالوت کو ولاړو
تالوت دی خلکو ته وی د شمیل علی السلام خبر رښتیا شو کنه بالکل رښتیا ده جهاد باندې فرشو وی فرشو زما مشری منه وی بالکل مشری منو شابه وی جهاد ته تیاری کوي تاسو وی جهاد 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 کو اوس هغه دی علاقه والے خلکو سره به جهاد کوي جهاد باندې فرض بهرال نوجوانانو تیاری وکو هغه زمانه کې چې ته جهاد کوم اصول او دې د جهاد کمانډر مقرر شو تالوت جالوت ظالم دی او تالوت دی مشر دی چکل بس ما دا جہاد اغٹے مراغے او دیو تو شمیل علیہ السلام دا اللہ پاک دشپے وہی نازل اکڑا اے زمان شمیل علیہ السلام دے تالوت تو ہوئے جکم کمانڈر دے دا خور بنی اسرائیل لی دی پا ہر موقع بانے پیغمبران رڑ گازر اکڑ دے اس دی بانے گوری امتحان لار کے راروان دے دا جہاد چی دی کرت لو نو دا پلسطین او دا اردن منز گے یو نیر راتو غٹ سمندر ہو اگی بانے پوری وطلو بیا خواہ عمالے کو نو دی جکل جہاد تا زی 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 اوگت سفر بو گی لار کے با بالکل اوبنی اے تالوت دی دو آیا چی لار کے بتا سو بانے نیر رازی خود ما دا خبر اتباع بگوے کچا پا مڑا خیٹا بانے اوبوز گلے ناگا بیا گوارے جہاد تا نشید لے جکا جہاد کے منڈا بکاری جہاد کی بلا خبر رازی او کم کس چی اوبڑی رجا دوز کی ناگا بیا اڑا کم نشی والے زما دا خبر اتباع بگوے بہرحال سماجے گلے جہاد مکرالا تالوت دی خلکو ته جهاد اهمیت بیان کړو جهاد فضایل او ته بیان کړو اخر کې وته دا وی اے پلان کی کومه اتیا زر خلک میدان کې ولاړو جهاد چې کوم روانو ټول اوسغری هغه زمانه کې چولې پتا سو ګورې یو امتحان را روان دي زمو مشرخو منه یو منو چې څه کوم خبر کوم ابا منه وی منو به تاسو باندې لار کې د اردن او د فلسطین په منځ کې یو نیر را روان دي اغه نیر نه وګورې بالکل وبنس کې چې ما درته وی وګوس کنه بیا بس کې خډې رضایت بنس کې بهرال دی میدان جهاد ته روان دي روان دی روان دی اوغت سفر یو گو چوغت سفر یو گو د گرمه زمانہ وا هغه نیر اغي ته مه تراره د نیر نه مثلا لو غند کیسو کیلومتر مخ کی تالوت بیا د کوم ته متوجه شو چون کی داړي جاته کیو الګ ګوره خیال وکوي سما د خبره اتباع الله پاک کوئی چوبو بنس کی نبی اخو بن اسرائیل وید تو ګور نعوذ بالله مونږ ته کیو وید چوبو بنس کی الګ بیمار ته وی چوبو بنس کی الله پاک ال دمیا شبیل علیہ السلام ته ویلو چې خیر د سکینو لګو دی ولا پدی اوس کی صرف تند دې مړ کی ډیر زیاته بنس کی پس څنګه چې سمندر روا رسې دا اخو بن اسرائیل اته مونږ ډاکټر سره هم ته لاله کوي وید تا اخشانو خیر کار غړو دا خپل صادره دی وګي ته کی غو دی او څنګه چې زناور پدی وبو باندې ور پری وزي دا کارنګ سمندر باندې پری وته لګیا دی لګیا دی لګیا دی وبس کړي کیو کته زو خیال جوړی چې پروژه کې بنار هټ وبوس کی به خوراک لته نه کی اړای بندشي نو دی خو جون کیته کی موګی مو بس وو دې کارو وی اوه اوه اخر دې سم رو پړسه اجکم بګی مؤمنانو 313 کسان فاتیا زر کسانو کې صرف 313 کسان داسیو چغی د پیغمبر اتباع وکړه اغي ولا پر واغستا او ویس کړي الله پاک اغي ته الله پدا سې کړه لکه خېټ ډډکا تند الله پاک ماته یو بنو ماته اغي الله پاک په یو لبي سره تند ماته کړه د دې الله پاک په ډګه خېټ سم تند ماته نه کړه په کله چې دی وګوس کله خېټ خرو پر سي او 313 کسانو یو لبا اوس کلا نو بیا چون کې سمندر باندې پورې وتلو اغي د سمندر په غاړه کې نهسته وې پالو ته موږ جهاد نشو کولای دا دون او بچی مونگو سیر خیر اندر نیشوی آغا دی محامق جالوتیان ولاد دی پس درگونو غلق دی مونگو ٹکو سترے کے مونگو جہاد نشو گولے کم چی 313 کسانو آغا دا تالوت پہ اتباع کے اتباع دا مونگو لازمی دا دا آغا پہ اتباع کے ور روان شو سمندر پانے پورے واتا اچھا کم 313 دی آغی گور دا اللہ پزاد بانے یقینو اور شاہ تا شمیل علیہ السلام پہ خبر بانے یقینو اور دا دی تالوت چی اللہ پاک پہ مکر رکڑو دا دا اتباع لازم اکڑا چی مونگو ستا اتباع کو مونگ دا نمانو چی 313 کسانیو مونږ به نعوذ بالله کنه مغلوب شو نه 313 کسان یو داسې وخت راغلیم دي چې الله پاک د لږو خلکو په ذریعه باندې د ډېرو خلکو ته شکست ورکړی دی هغه ډېرو شکست خوړلی دی الګ خلک الله پاک غالب کړی دی دوی د پورې صرف واقع ده بیا جهاد شروع شو بیا څه اصول دي او ان شاء الله بیا سوال وایو وقال لهم هر کلا چوی لهم دی قوم تا نبیهم نبی ددی هر کلا چ دی مطالبه وکړه د شمیل علی السلام نه چې دغه د مشره نه خبسی نو شمیل علی السلام ته دا وی وقال لهم او فرمایل شمیل علی السلام لهم دی قوم تا نبیهم چې دی نبی ددی قوم دی او ته وی ان آیت ملکه بشکا نشانی دغه د بادشاہ دادا ایات یکم التابوت دا چرا بشی تاسو ته یو صندوق فيه بدی صندوق کې با سکینه تسل لیوی مې رب کوم دستاسو درب د تربنا تاسو ته چې کله تابوت راشي تاسو له بده خبر او منی چا واقع دي د الله له طرفه کمانډر دی یو خو بدای چې تاسو بڑا مطمئن شي د
دوی مدار بری صندوق کې د موسی علی السلام نشانی دی و بقیتون او باقی پاتې سزونه دی مما ده هغه سنا ترکا په دې صندوق کې ترکا آل موسی چې کوم پاتې شوی دی د آل د موسی علی السلام نه دا ونه همسا پاتې شوی وا او په میراث کې د خپل پړنی پاتې شوی وی او آل هارون او دا رنګ د آل د هارون علی السلام نه چې کوم پاتې شوی دی دا ونه صرف پټکی پاتې شوی وو تحمله الملائکتو او چې کړي وې دی صندوق لره پرشتو ان نبی ذالک پیشک په دې واقعې کې لا آیه دندې کې نشانی ده لکم استاسو د پاره علی ملک هی په بادشاہه د تالوت باندې ان کوم تو مؤمنین کچره تاسو یقین کوونکی دی مؤمنانو دل در مؤمنین مراد ان کوم تو یقینینا ک تاسو به دې خبر یقین کوونکی فلم ما فسولا تاسو خو چې صندوق وتراغي نو یقین راغی او زهات روانیږي فلم ما فسولا هر کله چې جدا شو تالوت او تالوت بل جنود د خپل لخر سره اتیا زر کسانې ځان سره جهاد ته راوغست قالا طالوت ورته وی ان الله بشک الله پاک مبتلیکم الله پاک په امتحان کې پتا سبانه بنهرن په یونیر سره مهته بنیر راضی ګورې خیال وګوي فمن شربا چا چې اوبوس کلی منه د دینیر نه فلیس مننی اب ګورې زماده جماعت نبیانی ای من اتباعی زما اتباع کون کی بنی ومن لم يطعمه چا چې اوبوس کلی د دینیر نه فانه مننی اب زمانه ای خو لیکن الا من اختربا الا من مگر ها غسوک اغتربا چاچ راڑا ککڑا غور پتن یولپا بیدی پخپ اللہ سرا یولپا خیر دے خوڑی رزیاد بنس کے اللہ پاکی پشری بو دے کوم سمڑی روبوس کلے میں نو دا دنیرنا بے کس رتن دل دکی مخزوب دے بے کس رتن دے رزیادی اوبا دے کوم اس کلے اللہ قلیلا مگر لگو خلقو میں نو ہم پاکی اونس کلے چی 313 کسانو فلما جاوزه هر کلا چه تیر وطل تیر وطو ددنیرنا هوات والوت والذین غاغ کسان آمنو چه کم مومنانو معهود والوت سرا او دا 313 کسانو نقالو دی اتیازر کسانو که چه کم دیر زیادی وبوس کلی دیوی لا طاقت لنا نشت طاقت زمونگ دا پارا الیوما نن رزی بی جالوتا پا مقابل دا جالوت ظالم کی و جنودی ہی او داغ دا لخکر سرا مون بسنگ جهادو کو مون غ ڈڑکی دی مونگ بانے خیٹی درنی دی قال اللذین زمونگ تیر بابا جی مونگ تا چکل ترمیدی شریف بی نتازا چکل رو رسی ترمیدی شریف گی وی دی دا او دی زمانہ کی چکم دا غیر مکلدین دی و دا سالیمان وی تراوی اتر رکا دی دیم دل تک دونو اوبوس گلی چی خیٹی سمیڈی رڑکی شوی یا ربی مونگ جہاد نشو گولی زمونگ تیر بابا جی واکوڑی کی مونگ دا بی شیخ الحدیث دی وی دا ظالمان ما خام که دومر راشن ہوئی وی چی دومر راشن ہوئی نبی اوی چی تراوی اتر رکا دیری تراوی نشو گولی نبی اتر رکا دیری قال اللذین ویل آغی کسانو چکم پاکی 313 و یزن نونا چکم غلقو یقین ساتو یزن تل دفعانا دا یقین کرده یزن نونا اے یوکنونا چکم پاکی مومنان و غیوی انہم بیشک مومبا ملاق اللہ مومبا ملاقات کو اللہ سرا یعنی کدی جہاد کے ملشو اللہ با مونگ لشہادت مرتبہ راگی مونگ دا اللہ پا ذات بانی یقین دے او 313 کسانو تا خبر ہوگڑا کم من فئت دیر کرتی من فئت کلیلت ورکوٹ شان جماعت غلبت دا غالب شوی دی سو پیری فئتن کثیرتن پلوی جماعت بانی خوب اذن اللہ پا ارادی دا اللہ سرا مونگ اگر چی لگیو او جالوتیان پا زرگونو دی مونگ با انشاءاللہ اللہ پاک غالب گئی و غیب مغلوب گئی واللہ اللہ پاک مع السوابرین دا اللہ مدد صابرین و خلق سر دی دی 313 کسانو دا تالوت پا خبر بانی صبر ہوگو دا غی اتباع اگلا دا اللہ مدد دی سر راغی نور واقع لپا دیرا اب انشاءاللہ بیا سوال بیانو وقال لهم او فرمائل دے کون تا نبیهم نبی ددی جشمویل علیہ السلام دے ان آیتا بشک نشانی ملکی ہی دا بادشاہ دا حکومت دا دو دادا ایات یکم دا چرا بشی تاسو تا تابوتو یو صندوق فیہی پدی صندوق کی با سکینتن دے کی تسلیوی دے کی اطمینانوی میر ربکم دا جانبا دا ربستا سنا و بقیتن او پدی کی با باقی سیزونا پادشی بیوی مما دا حغسنا ترک آل موسیٰ چپرغوی آل دا موسیٰ علیہ السلام و آل حارون او پرغوی آل دا حارون علیہ السلام بلا خبر دادا چی تحمله الملائکتو اوچت کڑی بوی دی صندوق لرا پرشتو ان نبی ذالکا بیشکا پدی واقع اکیل آیتا نشانی دا لکم ستاسو دا پارا اے بنی اسرائیلو پا بادشاہ دا تالوت باندے
ان کنتم مؤمنین کچر تاسو بدی خبر باندی یقین کون کیئی فلمنا فسولا هر کلاچ جتا شو طالوت و طالوت بالجنود دخلو لخکر سرا نقالا طالوت ورطو فرمائل ان اللہ بیشک اللہ پاک مبتلیکم اللہ پاک با امتحان کئی پتا سو باندی بنہرین پیو نیر سرا خوپا من شربا چاچی ابوس کری منہو ددی نیرنا نفل سمینی اغب زما اتباع کون کی بیانوی ومن لم یطعمہو اغا چاچی ابونس کلی ددی نیرنا نفئنہو منی اغب زما اتباع کون کی وی الا من مگر اغا سوک اغترپا چاچی راڑا ککڑا غرفتن یو لپا بیدی پخب اللہ اسباندی نفا شربو دیکھوم دیر زیادی ابوس کلی منہو ددی نیرنا الا قلیلا مگر لگو خلقو منہم پدی کی دیر انس کلی فلما جاوزہو ہر کلا چی تیر و تو دلی نیرنا ہوا طالوت والذین آوانکسان آمنو چکم مومنانو معہو دا طالوت سرا نقالو دیکھون طالوت تویلا طاقت لنا نشت دی طاقت زمونگ دا پارا اليوم آنند رزی بجالوتا دا مقابلی دا جالوت سرا و جنودی او دا غد لخکر سرا قال الذین اوی اغی کسانو یظنونا چکمو یقین کولو بدی خبر باندی انہم بیشک مونگ با ملاق اللہ ملاقات کو دا اللہ سرا او بلے دا خبرو کڑا چکم من فئت دیر کرتی من فئت کلیلت یو ورکو ڈشان جماعت غلبت فئتا کثیرا دی غالب شویدی پلوی جماعت باندی خوب اذن اللہ پیرا دی دا اللہ سرا واللہ مع صابرین دا اللہ پاک مدد صابرین سر دی صدق اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الی اللہم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا بالجنة فی القرآن اے رب کریم اعظم دا درس قرآن دا پخپل دربار کی قبول و منظور کی تدی چی سمر ثوابون دی سمر اجرون دی آدم علیہ السلام در اوالا ننبور اے رب کریم سمر مومنان سمر مومنان چی وفات دی اے رب کریم دا طول بی درجات عالیہ نصیب کی اے رب کریم ممتولو تا تخبتن حدیتن بخل دی اے رب کریم طولو تے ور اور سے اے رب کریم دا طولو ارواح پی دیر زیاد خوشحال کی اے رب کریم کم مومنان جی دی وقت کی بیماران دی کورونو کی دی کپا اسپتالونو کی دی اے رب کریم دی درس قرآن دا برکت دا وجنا طولو تا صحت کاملہ دا خپل عبادت دا پارور کی زمونگا درس و ملگر دی نوجوان وی زمونگا والدہ دیر زیاد بیمار دا اے رب کریم دی درس قرآن دا برکت دا وجنا اغیل صحت کاملہ دا خپل عبادت دا پارور کی اے رب کریم دی درس قرآن دا برکت دا وجنا اغیل دا خپل خلوی لالی دارو کی اے رب کریم صحت کاملہ والا دا خپل عبادت دا پارور کی استاسو زمونگا بکورنو کی چکمی زنانا بیماران دی یا کم نارینا بیماران دی اے رب کریم اٹول تو صحت کاملہ د خپل عبادت ته بارور کی دینا اس تو ملګرو بزرګونو کی اے رب کریم سے جائز مرادونه دی خدای ټول د خپل خزانو نه پوره کی اے رب کریم زم د اٹول د واگانې قبول کی اللهم ربنا اتنا فی الدنيا حسنا وفي الاخره حسنا وقنا عذاب النار